څوک چې دښمن ته پټ رازونه د خپل کلي ښایي څوک چې دښمن ته پټ رازونه د خپل کلي ښایي او هغه انسان د خپلو لیچو ته بنګړي واچوي زه چې د بعضې سړي سر باندې لونګۍ وینم لکه ګیدړ په ځان سرمنده ازمري واچوي او پخوا لونګۍ هغو تړلی چې غیرت به یې کړو پخوا لونګۍ هغو تړلی چې غیرت به یې کړو بیرته به کله ننګیالي خلک په ځمکه راځي زړونه به یې ډکو له جرته صداقت به یې کړو نن مې د خلکو لباسونو څخه کرکه راځي او لونګۍ د هغو سره خوند کړي چې پښتو پیژني لونګۍ د هغو سره خوند کړي چې پښتو پیژني بې ننګه خلک دي په مټو شال زري واچوي زه چې د بعضې سړي سر باندې لونګۍ وینم لکه ګیدړ په ځان سرمنده ازمري واچوي څوک چې په زړه کې یو ذره د وطن غم نه لري څوک چې په زړه کې یو ذره د وطن غم نه لري او هغو ته دا مناسب نه دي چې پټکي په سر کې چې د ولس پر وړاندې نښه د قدم نه لري او ښه به وي دا چې شال راواخلي یا ټیکري په سر کې او چې د یوې ګیډې له غمه د کام سپکه وکړي لکه هجړه د خپلو خپو ته ژرژري واچوي زه چې د بعضې سړي سر باندې لونګۍ وینم لکه ګیدړ په ځان سرمنده ازمري واچوي او په هغه کلي کې غمونه او کیسې ډېرې شي په هغه کلي کې غمونه او کیسې ډېرې شي چې بېروزګاره یې ځوانان وي څه روزګار نه لري خپلو منځونو کې د دوی لانجې دعوې ډېرې شي او بیا ګنګوسې پکې خورې شي چې څه کار نه لري او دلته اوس کور په کور ملک دی کیسه ورانه ښکاري دلته اوس کور په کور ملک دی کیسه ورانه ښکاري د ظلم لاس ته به زنځیر څوک په لادي واچوي زه چې د بعضې سړي سر باندې لونګۍ ووینم لکه ګیدړ په ځان سرمنده ازمري واچوي او چې دغه ښکلی کور مو وران دی ګل نظیر منګله چې دغه ښکلی کور مو وران دی ګل نظیر منګله زمونږ په زړونو کې خلوص او وفا دواړه نشته او دلته اوس هر سړی په ځان دی ګل نظیر منګله په خپلی وګنډه که ستا د کمیس غاړه نشته یو ته خو نه یې هر منګل په حق ویلو ګرم دی یو ته خو نه یې هر منګل په حق ویلو ګرم دی پام کوه څوک به درته لاره کې ازغي واچوي او زه چې د بعضې سړي سر باندې لونګۍ ووینم لکه ګیدړ په ځان سرمنده ازمري واچوي او څوک چې دښمن ته پټ رازونه د خپل کلي ښایي هغه انسان د خپلو لیچو ته بنګړي واچوي زه چې د بعضې سړي سر باندې لونګۍ وینم لکه ګیدړ په ځان سرمنده ازمري واچوي